سلامونه او خساتونه قدرمنو زه سیام خان یو واری بیا ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم یو واری بیا غواړم چې په ډیرو اړینو ستونزو لتا سره وغږیږم ما نه غوښتل خو له څو ورځو راخسې زما ملګري په واټس اپ او میسنجر باندې راته دا ویلې چې تاسو د ټرانسجنډر چې دا کومه ایشو د درې څلور ورځو په سوشل میډیا باندې چلیږي او یو لوی الغاو تلغاوې جوړ کړی دی زه دا خپل ګڼم د یو ناپوه انسان په حیث باندې چې دا ټولنې ته ډېر لوی نقصان ورسوي سرګنده دا چې درې څلور ورځې وړاندې په سعودي عرب کې د ګلچا حد په نوم باندې یو ټرانسجنډر یو نرخزې چې تللی و سعودي ته بیا ورسره یو څوک وران شوی و ډېرې کنځلې او رد بد او موږ او تاسو په دغې باندې وکتل زه یو شارټ خبره په دغې باندې کول غواړم چې ټرانسجنډر زموږ د دغه ځپلې د دغه دردېدلي قام پیداوار دی زموږ میل فیمل خدای پاک پیدا کړی دی ټرانسجنډر هم زمونږ د دغه ټولنې حصہ ده څوک په څنګ ډول او څوک په څنګ ډول باندې بیا که موږ وګورو زمونږ د ټولنې ځینې خلک په دوی باندې نیوکې کوي دوی هیراسمنټ د دوی سره رواني په مختلفو سیزونو باندې دوی وخل خوري بې عزته کېږي بدرنګه کېږي تېره ورځ زمونږ یو ملګری و هغه راته لګیو چې زمونږ په ټاون کې یو کمیټي جوړه شوله هغوی راته وویلې چې زمونږ دې ټاون ته یو ټرانسجنډر راغلی او دلته کور نیولی دی موږ غواړو چې دا له بهر وباسو صرف ستاسو سره په ستاسو په علم کې دغه خبره راوستل غواړم او ما ورته ډېره مهمه خبره وکړله چې په دغه حق کې خو ځکه نه یم چې ټرانسجنډر هم زمونږ د دغه ټولنې پیداوار دی دا ډېر بې ضرره خلک دی ډېر مظلوم خلک دی څنګه چې تاسو ته وختي ما دغه یادګیرنه وکړله چې وخل خوري دوی بدرنګه کېږي دوی وخت په وخت باندې کې ډېر مظلوم خلک دی لنډه ده څه خلک داسې دي چې دوی بېزته کوي یا دوی وخل خوري نو د دغې نه اجتناب وکوي دغې نه ډډه وکوي ګنې د خدای قهر ډېر زیات سخت دی هغه ډېر غفور رحیم ذات دی ډېر عالم ذات دی هغه ګوري چیرا سره واندې نو دغه ټرانسجنډر کنن د بل چا کرا دی نو موږ سبا موږ کرم پیدا کیدی شي تا کرم راتلې شي ما کرم راتلې شي دا ونازوي دا وقدروي تاسې نو چې د دوی نه کرک وکو د زمونږ نه هم پیدا کیدی شي زمونږ په کورونو کې هم راتلې شي دا زمونږ په شان مخلوق دی دا نه خکری دی یا نور په بل ډول د زناور په شکل کې دی دا زمونږ په شان ته کې خلق دی خو صرف جینز لګ بدل لی یا کروموسوم بدل لی یا ناست ولاړ لګ بدل لی که بهر هیوادونو کې موږ وګورو په فارن کنټریز کې بهر دوی له څومره بنیادی او بشري حق دی ورته د قانون او د آئین د لاندې چې د دوی څومره حقوق دي هغه ورته ورکړي دي خو له بده مرغه انفارچونیټلی زه بار بار دا خبره کوم چې زمونږ په ټولنه کې یو خاص کر زمونږ په پښتنه طبقه باندې د سړو یا د ښځو چې څومره هیراسمنت روان دی په دغې باندې بار بار زه انټرویوز کوم نو د ټرانسجنډر دغه مسله هم د دغې نه کمه نه ده دغه پیغام که هر څوک اوري یا که د هرې طبقې یا که هر څومره ځواني درمیانۍ یا عمر رسیدۍ نو دغه خلک اون کوي دغه خلک خپل وګڼي جنګ جګړې او دغه سیز مه کریټ کوي آلرډي موږ د دغه ستونزو سره مخې چېرته چې مې خاد آباد او بریالي اوسي زما دغه خبرې دغه ناقصه خبرې که به چا بدې لګېدلې یا دغه کمزورې خبرې زه غواړم چې چا سره کینما یا دو درې ټکم زده کړی دی یا سره له راځي تر تاسو ضرور سومه که کومه خبر را نزیتی شوی یا تاسو په درد رسیدلی نو هغې هم ډېره زیاته بخښنه غواړم چېرته چې مې خاد آباد او بریالي اوسئ.